السلام عليكم جاينا والو داس دي انكلانو ناس خا غاندي وداب بيمارين دا دا دور سخاي شيز دي والم بيمارين دا والم بيماري دي سر جبم پخي گيار سكي ندا دا او سوك چه جوڑي نواغي خوري شيز جوڑ كي يا سي جوڑ كي ندا اس غاندي جوڑ كو انكلانو انتي غاندي تاتو خبل وڑولا پسی ورک مدی بھی دا گندو نوالی دا والا مالی دا بیماری دا ارو تا ستا موام مخری او چچا داو نو خوڑو کنا اغی سر بزم پلاوی گم ویڈیو بار سر جوڑوم او اغی سر با زو گفت پون او دا کم دی تو خسن اومده دا دای دی چا گل پانو نم دی دا چا سلو نم دی دا چا شاندار نم دی چا انګور نوم دی چا انار نوم دی چې دا چې دا پکې دب دب دی دا پکې دب دب نوم دی دا مخ لري خو دا ماشومان له مور کوئی ماشومان دې سره نه جوړ کیږي معده خرابېږي خولې بخېږي خوراک نشي کولی غیر او کنه او چې کوم ماشومان نخري تا ول بیا ورسره ملاويږي کنه ټول دې ویډیو ورسره جوړه او مشال ورته گیفت ورکې چې کوم ماشومان دا غندونه نخري صحیح ده چې کوم خوري هغه سره نه سر نه ملایې کوم یا هغه له بیا شیروم نه د دې ته ها او پلار کوم کراته نه پلار هغه ورته نه وای کنه صحیح ده نر وځي کنه صحیح ده او دا دوړ له دا وګورې هغه بل غندم نه وای صحیح ده بل غندم نه بیماری ده بیماری وای بیماری ده بیماری یې ځای پکې مرچ کی مچولې دي څه مرچ کی دی دا وګوره څور څور مثالې ورته کی مثلی مرچ کی